نو هغه معلومات کول کول نو آخر کار غلام احمد قادیانی ور لپلاس ور. نو پدی باندې لګه مختصره خبره کوم دا پدی یو تقریر کې د ټولو مسله خو بیان دې نشي ځکه چې دلته مختصر محدود وخت چې ما کان لی ان ادعی النبوه دا مال مناسب نه دي چې د پیغمبره دعوا وکم. دته یو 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 اهم او یو موضوع یو یو ګول او یو مقصد ورته ورکړی شوی ستا اصل مقصد د مسلمانانو د دماغ نه د جهاد سبق وشتل دي. نو د په دې باندې غور وکړو د در رساله ده دا غینم ده تریاق القلوب د زړونو تریاق علاج د داسې علاج کوي په هغې کې دی وایي وہی میری عمر کا اکثر حصہ اس سلطنت انگریزی کی تائید اور حمایت میں گزرا ہے. پر یہ دو خبر ہو کہ جہاد بن کے اور انگریزاں نے اطاعت کے اور دزڑ میں خبر ہو منے وہی پدی دو خبروں میں دو نہ کتابوں نے لکھ لی اور اشتہار شائع کیے ہیں کہ اگر وہ اکٹھی کی جائیں چکہ دغٹول رسالے اور اشتہاروں نے چارا جمع کرو تو 50 الماریاں ان سے بھر سکتی ہیں. جگہ قادیانی خاتم النبیین مانا سے کہی اگر دا مانا کئی چھے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا نبیان و مہر دے مانا دادا چھے سوک دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبری منی نو خیر دے دا اگر نبوت ٹک دے حالان کہ قرآن مجید دا صفا ویلی دی پدے کے اس شک و شبہ نشتا بر رفعہ اللہ علیہ اللہ تعالیٰ آزان تا اچت کرے رے و جواندے اچت کرے رے جواندے اچت کرے لہذا پدی مسئلہ کے اختلاف نشت اختلاف کل را پیدا شو نو پدی بانے لگا مختصر خبر کوم دا پدی یو تقریر کی تو ٹولا مسئلہ خو بیانی دے نشت زکا چل تک مختصر محدود وقتی پس صرف نمر دا جستا یو ذہن برابر شی او تب یا مزید مطالعہ چکے نو آگے دا پارے یو لائنم برابر شی اسے شکوک و شبہاتم ختم شی اسے نس ذہن جوڑ شی اگر دا چکلا بر صغیر کے دا انگریزانو غلبہ رالا اور 1857 کے مسلمانانو دا انگریزانو خلاف یو تحریک چلول شروع کرو چی اغیت دی غدر وی غدر زنون بعضی مسلمانانم مرت غدر وی غدر خودوکیت وی نو دی مطلب دار ہے جدا بغاوتو زگر دیا ملک دا انگریزانو قبضو دا انگریزانو خلاف کار کولو یا دا غی خلاف را پاسیدل دا یو قسم لا دوکہ بازی و غلطی و حالان کہ دا جہاد نو تبا دا غدر لفظ نوے تبا دا 1857 دا جہاد او دا غزا خبر رکے دا جہاد او دے غزا نا بعد چکل انگریزان تر دے خبر پتہ اللہ گیر دا آگے دیر زیاد تفصیلات دیتا سو چی متعلیہ چاہ کری غطب پتہ ہی چی اگا وقت کسی صورت حالو او دا مسلمانان نا پاگا وقت کمی کمی کم زورے شوی داغی قوت سم رو دا مسلمانانو قوت سم رو خو مسلمانانو تا دخپل قوت اندازہ نوا اغی اواز دا قوت پا مقابلہ کی قوت نو را وستے بلکہ اغین ممخ کنا دیر زیاد کارم کرے ہو حتیٰ کہ دا سے کارے کرے ہو چھے دا دین پا جامع کے سے خلق تیار کرے ہو دا پیرے پا جامع کے سے خلق تیار کرے ہو او اغی با اگر خلقوں تا جدا چاپا دماغوں کے بعد جہاد او دا انگریزان خلاف دا جد جہد سا تصورو نو اغیل با ورطللو دا رغجن خوبون با ورط بیانول چو گورے ما خوب لی دلے دے چستا دا سے خطرناک ارادی دی او گورے پیر سے بوئی چو گورے دا کار چرتاو نکی نو اگر باوی چو پیر سے بوئی چو میکا ونو مد مد اکو اما پیر سے بخلوی سالے دے دا پا ہر میدان کی خلقوں بیا دیر کارو نکری وسم بنے میدان کی خلق کار کئی لہذا داغین بعد انگریزان یو سو چکو آگا سوچ داو کو چھتا دی مسلمانانو دا دماغو نا چھتا رسو پوری منگا دا جہاد دا جذبہ نہیں وستی نو دا دا افغانستان مسلم ورطا یادو او دا دا غین بعد امرال ورطا دا دا 1857 خبرم ورطا یادو نو دی پا دی بانے غورو کو چھتا دا سی طریقہ ایجاب کے ول پکار دی چھتا دی مسلمانانو کی او سڑے دا سی را پیدا شی چھتا اگر دی مسلمانانو تووی دا جہاد پرے دے دا دشمن سر دا جنگ پرے دے لکہ سن جنن ورطا جہاد تم دہشتگردی ہوئی جہاد تا دہشتگردی ہوئی سوک دا اللہ دا دن دا غلبے دا پارا جنگ کئی نو کدے کورونا و ملکونا و غم و خادے و جماعتونا روانے نو دے دہشتگرد نو دے خوچی مسلمان دا خلاب توپک را لی نو بیادتا دہشتگرد ہوئی نو دا غدا زمانے نو دی یہ طریقہ دا نو بارحال بے پا دی مسلمانان نو کے وکس دا سے پکار دے
نو آغا معلومات کول کول نو آخر کار غلام احمد قادیانی ور لپلاس ورغے. غلام احمد قادیانی, غلام احمد قادیانی جو دے تاسو تب پتہ ہی جو دا قادیان دا زمان پر مشرقی پنجاب کی بالکل دریم زمان در پنجاب سر لگی دل علاقہ دا چو دا کم نا کشمیر تبا قیدا ام دغا یو لار دا چکما دا ہندوستان نا دا قادیان پر طرف بانے دے کشمیر طرف تا چکما لار تلے دا دے پا دے لمن کے دا علاقہ دا ضلع قادیان گورداسپور ضلع کے قادیان دے علاقہ دا گورداسپور جو ضلع دا او قادیان پاگے کی اوکل ہے دا مرزا غلام احمد قادیانی پا خپل بانے یو عالم او دا دیر خمت علی اوا پا عربی بانے پا دو غلطیان اخری دیر زیادی کری دی کزو استاد دا ہوئے ما چھو دا پا صرف کے کمی غلطیانی کری دی دا پا جغرافیہ کسی غلطیانی کری دا پا منطق کسی کری دی دا پا نحو کے کمی غلطیانی کری دی دا پا اصول تفسیر کے کمی غلطیانی کری دی دا پا عربیت کے کمی غلطیانی کری دی حتیٰ کہ دا پا ریاضے کے کمی غلطیانی کری دی دا بحث بیا دیر اگت بحث دے خود دی باوجود غلطے دے انسان نہ کی گیا اور دے پا ابتدا کے بالکل مسلمانوں عالم تردی جدے دیم قائلو جدے ختم نبوت مانا دادا جدے سوک در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا بعد پس سمانا کم پیغمبر منی ندا مسلمان ندے او دا کافر دل تما دا آگر یو کتاب نا عبارت را نقل کرے دے چپا گئی کہ اگر وئی ددے یو کتاب دے حمامت البشرا, حمامت البشرا دا غی پا یو کم اتیائم صفہ بانے اگر لکی کہ ما کان لی ان ادعی النبوہ دا مال مناسب ندی جس دا پیغمبر دعوی ہوکم و اخرج من الاسلام او دا مال مناسب ندی دا پیغمبر دا دعوی پا وجد اسلام نخارج شم او و الحق یا و الحق بقوم کافرین او زد کافران سر یوزے شم زکر زمان دا عقیدہ دا چہ سوک دا ختم نبوت نے انکار کئی نو دا کافر دے دا دا پخپل دا لکلی دی لیکن بیا پا دے مینز کے سوشو انگریزان وقت سوش نہ گیا اولان دیکھلا سمرا آتے غلو ورکلو اگیسر پا دے وقت کی زمان کار نشتا خود دے سڑی بانے دا سے سوکڑل چھ دے رو رو الٹا کے دو او دا دا دے جون بیا مختلف مراحل لی خو ما چھے کمی خبر سرکار دینو اگا دادا چھے دو چھے کم سوچو کو چھے بنیادی طور بانے جہاد منسوخ کول دا دو دتا یو اہم او یو موضوع یو گول او یو مقصد ورطا ورکرشے ہو چھے ستا اصل مقصد دا مسلمانان دا دماغنا دا جہاد سبق وشتل لی نو دو پا دی بانے غور کو چھے دو پا دی بانے غور کو نو دتا دو دری خبر مخطر آلی چھے سو پورے دا دو دری خبر نہیں سفا شوی نو اگر پورے زد مسلمانان نو دا جہاد دا تصور نشم ایستے اولانا خبر دا پا ذہن کے دار آلا چھے عیسیٰ علیہ السلام پا بارک خود لست دی عالم خودے ہو نو دا عیسیٰ علیہ السلام پا بارک دا حدیث لستے رہے جدا کم تا تماؤس ہوئے چھے عیسیٰ علیہ السلام برا کزی گی او چھے را کشی عیسیٰ علیہ السلام نو آغا برا دجال سر جنگو کی بیا با آغا جزیہ ختم کی آغا با صلیب مات کی او پٹول دنیا کے با صرف واحد دین دا اللہ پاتش دا دین دا دا پزین کی دا تصور را گئے چھے عیسیٰ علیہ السلام پا زمانہ کی با بیا یو دور دا سراشی چھے بیا با جہاد نہیں اس حقیقت کی دا دے خبر مطلب سو حقیقت کی خورا دے خبر مطلب دا ہو چھے جہاد با بیا را چاہ سے رکی گی نو جہاد خود دیتا نوئی جی مسلمان دا مسلمان سٹ ماتی او مسلمان دا مسلمان سر جنگی گی چھے پٹورا دنیا کی عیسائیت ختم شی یہودیت ختم شی بل دین ختم شی صرف کلمہ توحید لا الہ الا اللہ و ان کی پاتی شی نظر خبر دا جبیا با مسلمانان جہاد دا چاہ سر رکی نو دا نکتر دے پر ذہن کی وا چھے یہ رب دے اسلام کی خوی او طریقہ دا سشتا چھے یہ دور دا سی رات لے شی چھے پائے کی جہاد ختم دے شی نو پدی نکتہ بانے دا کار شروع کو بے دا سوچ شروع کو جدا کار خود عیسیٰ علیہ السلام دے نزا خود عیسیٰ علیہ السلام نیما اس دے دا پارا بسکی گی نو دے دا پارا دا بیا غور شروع کو
نو هغه غور په نتیجه کې بیا د دارو رو چې اول ځان ته کله وی چې یاره زما کرامات دي، اول خپل کرامات شروع کړو، ضرور رو پیغمبر طرف ته ځان بوتو، بیا د هغې نه بعد د په دې موضوع باندې کار شروع کړو چې عیسی علیہ الصلوۃ والسلام په حقیقت کې وفات شوی دی. دا زمونږ مخکې څو کاله مخکې ما مطالعه کوله، ما نه وسیر دی، نو په هغې کې زما ذهن له یو عام مسلمان چې ما په هغه باندې دا ګمان رانغی چې دا خبره خو زما ذهن کې خبره پرېوته شي، ما مه بي چې ما ته علم کې نه وي او دې سړي ته به دا پته وي. نو هغه دا خبره غالباً د ده نه رانقل کړې ده، بیا ویلی دی چې ګوره عیسی علیه الصلوۃ والسلام کشمیر ته هم راغلی دی، یعنی د بر صغیر یو فضیلت بیانوي. نو بیا وایي چې عیسی علیه الصلوۃ والسلام په باره کې یو قول دار دی چې عیسی علیه الصلوۃ والسلام کشمیر ته راغلی. نو دا یې بیا دومره جرأت ونه کړی شو چې خبره د قادیانی لا پوره کړي وي، ځکه د غلام احمد قادیانی خبره یوازې دا نه ده چې عیسی علیه الصلوۃ والسلام کشمیر ته راغلی، بلکې د میرزا غلام احمد قادیانی خبره دا ده چې عیسی علیه الصلوۃ والسلام وفات دی، او د عیسی علیه السلام او د عیسی علیه الصلوۃ والسلام د مور حضرت مریم قبر د دې دواړو په کشمیر کې دی. هغه وایي چې وآویناهما الی ربوة ذات قرار ومعین، وآویناهما الی ربوة ذات قرار ومعین، هغه اوچت ځای چې ذات قرار ومعین او په هغې کې اوبه دي او چینه دار دی، وایي دا خو دا کشمیر دی په دې بر صغیر کې. نو عیسی علیه الصلوۃ والسلام او د عیسی علیه الصلوۃ والسلام مور، مور د هغه نه بعد عیسی علیہ الصلوۃ والسلام وی د پانسے نه بعد هغه دلته راوړی شوی دی او دلته د هغه قبر دی. دا خبره د ولې وکړه؟ دا خبره د ځکه وکړه چې د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام په باره کې د دوباره راتلو د عقیده چې په مسلمانانو کې دا خو ځکه ده چې عیسی علیہ الصلوۃ والسلام ژوندی دی او په آسمان کې دی. نو چې زه دا خبره مشهوره کړم خلکو ته به دماغو کې ورواچوم چې نه هغه خو یو ځل مړ دی، نو بیا به دې خبرې ته لاره همواره شي چې هغه مړ دی، نو د هغې نه بعد به بیا بل څوک راځي. څوک به راځي لکه د عیسی علیه الصلوۃ والسلام چې هغه مسیح دی او هغه به جهاد منسوخ کوي د ده په نیز، او د منسوخ کېدو هغه وجه تا ته ما وویله چې دې ته منسوخ کېدل وایي د ده په ذهن کې خدا ده. نو ده دې ته لار همواره کړه چې زه به اول د جهاد په باره کې هغه خبره بدله کړه چې د هغې نه مطلب د جهاد منسوخ کېدل دي. دے میں دعوی چھ دا کار خوب عیسیٰ علیہ السلام کو، او عیسیٰ علیہ السلام چھ من فرض شی چھ جو اندے فرض شی خوب یا ما تلار نام ہاری گی، او چھ من فرض شی نزب ہوئے میں چھ گورا دا عیسیٰ علیہ السلام یو اصل عیسیٰ لے او یو اغم مسیل موعود دے، مسیل مسیح موعود چھ دا عیسیٰ ندے پا حقیقت کے خود عیسیٰ علیہ السلام پا شانت دے، یو بل مسیح دا عیسیٰ، دا عیسیٰ علیہ السلام مسیل داغه شبیه، نو ځان به داغه شبیه فرض کم. بیا ته دا خبره را پیدا شوا چې خط داغه شبیه فرض شوی، نو هغه عیسی علیه السلام خود نبی علیه السلام نه مخکې تیر شوی و، نو داغه د دوباره راتلو نه خو په ختم نبوت ساسر نه پرېوته، ځکه چې هغه د مخکې نه پیغمبر شوی و. بیا چې راځي نو بیا به د نبی علیه السلام د یو امتي په حیث راځي. نو دی په دیم پوه شو چې خاوس یو دریم کار هم په کار دی. هغه دریم کار دا په کار دی چې دا د ختم نبوت چې کومه عقیده ده نو په دې باندې هم یو ګزار په کار دی. نو ده دا درې واړه خبرې را یو ځای کړې. تاسو ده په دې مطلب باندې پوه شوئ؟ د اپریشن دله زه د ده کوم که نه، چې په دې مطلب یې ورسېږي چې بیا د سړي په خبره ځان پوهې نه چې تا ته یې پوره پته وي چې اصل خبره څه ده. دا درې واړه خبرې ده ځکه را یو ځای کړې، جهاد منسوخ کول ایم او ګول هغه مقصد د جهاد د مقصود منسوخ کولو د پاره د عیسی علیه الصلوۃ والسلام مرګ پکارو. نو عیسی علیه الصلوۃ والسلام دلته ما دا حواله نقل کړی ده، اعجاز احمدی د دې یو کتاب ده، اعجاز احمدی داغه په صفحه نمبر 19 کې دلی کلی دي چې خدا تعالی تو کہتا ہے کہ واقعہ صلیب کے بعد، دا گورا کنا دے دا عیسائیانو پنے بنے پوشوی دا داغی جالی نبی دے، واقعہ صلیب اللہ تعالیٰ نے صلیب دے واقعی تصدیق کی کہ تردیدی کی، اللہ تعالیٰ ہوئی وما سلبوہ نے دے پسولے کرے، وما قتلوہ نے دے وجلے، ولیکن شبہ لہم دا دین پخپل خبر خطا دا دیتانا پخپل خطایی ناغبا بلتا سنگا صحیح خبر ہوگی، بلتا خبر سڑے آلے کئی جی پخپلت خطا نہیں.
لیکن دے دعوی خدا تعالی تو کہتا ہے کہ واقعہ صلیب کے بعد عیسیٰ اور اس کی ماں کو ہم نے ایک ٹیلا پر جگہ دی جس میں صاف پانی بہتا تھا، یعنی خطۂ کشمیر، یعنی خطۂ کشمیر وہ دا خدے پاک وہی چما عیسیٰ علیہ السلام دا غمور تو کشمیر کے خخا کڑا نبیا تدی دا پارا دا ضروری درم خبر بیا تدی دا پارا دا ضروری ہوا چدے پدے ختم نبوت پدے لس بانے گزارو کی ندد ختم نبوت پزے بانے چکم آیاتونا دا ختم نبوت راغل دی و خاتم النبیین پاگے کے دا تاویلو نشورو کرو دا خاتم النبیین مثلا دا تاویلو کو چھ خاتم خو مہر تو ہوئی دا دے معنی دارا چھ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو دا پیغمبرانو خاتمی یعنی بل پیغمبر چھ رازی نا با ال رازی چستا مہر پہ لگے دلئی نا چستا پیغمبری منی نا با پیغمبری او چستا غا نمنی نا دا بنائی اس دا خبر جتا زراوالے نا پا دا سیاق و سباق کی دا دے آیت سے مطلب جوڑی گی دا کم سیاق و سباق جتا تما دا دے آیت شان نزول بیان کو پہ آگے شان نزول کی دا دے قادیانی دا تعویل راوالا دا پا کی فٹ کا نو دا خدا سے دا لکہ یوز ہے کہ ورطا خواہ کی دے بلزل کی ورے پخواہ کی گا گلار گا گٹا کی دے دے دوار دے یو بلزل رسم ہونا سبت دے آخر سڑے جی عبارت بانی پوئی خدا نے سڑے پہ عبارت پوئی گی نا مطالعہ بانی نا پہ مطالعہ ستوئے او کتاب قتل ستوئے ناغ نہ ہو گینا نہ کو خود جو سڑے پہ دے پوئی گی جی مطالعہ ستوئی کتاب قتل ستوئی نو اگر دا دوار خبر دے او بل سر مخامخ کی دے او بیا دے مونگ پہ دے پوئی کی چا دا دے قادیانی دا دے تاویل دا دے جائے کسی مناسبت دے آخر خود جو دے نقطہ نظر ستار خبر دا مطلب دے چتے وے چ آئندہ دا پارا کم پیغمبر راضی ناغا با علی صحیح پیغمبری چا غد محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبری منی نظرت یو مشہور مثال وے دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر زمانہ کی مسلمہ یو سڑے ہو مسلمہ دے راغلے مو دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خالہ پسن نو ہجری کی دا خپل وفد سرا دے ری امامی باشندہ ہو دا غزے دیر لوی سردار ہو دے د بنو ربیہ قبیلے سڑے ہو د بنو ربیہ قبیلے ڈیر بے سردار دے راغ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام خالہ پہ وفد کی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے داس سے انداز کی خبر ہو گئی نبی علیہ السلام دے خبر خوخ نہ شوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے توی جے تاس رز پخ پلا باس نہ کوم یو صحابی دے غالبا دے وقت کی معنی نم خطا شے ابی بن کعب دے یا بل یو صحابی دے اگر تے یا ابو ذر دے او تے وی جے دے بتا سر بہ سکی او زتا سر خبر نہ کوم خدا یو خبر یاد ساتا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لاس کے یو چمتا ودا سی یو دا سے نرے لخت وا د کجوری یو وچ لخت وا خدے مسلمہ تے وی جے مسلمہ یاد او ساتا تو زمانہ جس غواڑے کنا نستا ذہن کے عرصہ شے جی خو چے تو زمانہ دا د کجوری دا وچ لخت او غواڑے دان تان نظر کوم او ستا انداز دے دا درست نہ دے ستا دا خبر انداز ٹھیک نہ دے نو دا انداز کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے خبر او کو لگا جے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پخپل ایمانی فراست مان دے پی جندل او دے چکل واپس ال تلا نو دے باقاعدہ ال تکید نبوت دا واو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے خطرہ او لے گو خط کے او تدا او نکل چے مم مسلمتا رسول اللہ الی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما بعد فانی قد اشرکت معک فی الامر دا خط دا مسلمہ دا طرف نہ دے چھ دے دا اللہ تعالی رسول دے اگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا چھے غم دا اللہ تعالی رسول دے اما بعدو دا دینا بعد مسئلہ دا دا چھ فإنی اشرکتو معاک فی الامر پا دے خبر شا چھ زستا سر پا پیغمبرے کی شریکم تم پیغمبرے او زتا منم لہذا تم ما اومن جزم پیغمبرے اس گورا مسلمہ چھ دا پیغمبرے دعوی اکڑا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام تے خطرہ ولے گو نو اغا خود قادیانی دے وینا مطابق دے خاتم النبیین پا دے مفہوم کے صادقے دے کنا زکا قادیانی دے خاتم النبیین مانا سکی اغا دا مانا کئی چھے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے نبیان و مہر دے مانا دادا چھے سوک دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبری منی نو خیر دے دا اغا نبوت ٹک دے خود اغا سنی نبوت غلط دے چھے کم سالے دا پیغمبر علیہ السلام پیغمبری نمانی نو مسلم ایک ازام دا نبی علیہ السلام پیغمبری منی کا نمانی اگر وہ توی چھے الہ محمد رسول اللہ ریکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خط پر جواب کی سوئی او دو تبکی بیادام ویلی
چې لکم نصف الارض ولنا نصف الارض، نیم ازمک استا او نیم ازمک زما، ولکنکم قوم تعتدون، خو تاسو زیاته کوي په ټوله دنیا قبضه لګوي، دا نیم ازمک به ما ته پرېده. رسول الله صلی الله علیه وسلم ولا دې خبر جواب ور و من مسلمتا و من محمد عبد الله ورسوله الى مسلمت الكذاب، دا دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا طرف نہ دے جدا اللہ تعالیٰ بند دے اور دا اللہ تعالیٰ پیغمبر دے، اگر مسلمت چی اگر غد دروغ جن دے، اور سلام علی من اتبع الہدا، اما بعد فإن الارض للہ یورثها من یشاء من عباده، تا خود دروغ جنے پات شدہ چی ما تبے جزمک اٹول استانا دا ما تنبکی پریدا، نو نزمک نستا دا و نزما دا، خاورا نا دا پختون دا و نا دا پنجابی دا و نا دا بنگالی دا و نا دا بلوچی دا و نا دا عربی دا، خاورا دا اللہ دا، ان الارض للہ، زمکہ دا اللہ دا، البتہ دا اللہ تعالی اختیار دے، نو کلے خپل بندگانو لے اختیار ور کی، او کلے دشمنانو لے اختیار ور کی، نو کلے ازمیخی او کلے دا اللہ تعالی رحمتی، چھے نیکانو صالحانو لے اختیار ور کی، نو دا اللہ تعالی رحمتی، او چھے ظالمانو لے اختیار ور کی، نو دا بیا دا اللہ تعالی دا طرف نو پا خلق بانے ازمائش، نگور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خو مسلمت دا ونوے جی چونکہ تدما پیغمبری میں نہیں نزا خیر دیتا پاکہ پیغمبری، اور دنی مسلمہ خلاف بیا خلق جنگو کو بیادہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دور خلافت کی دیر لوی جنگو شو دنی مسلمہ خلاف، اور دا اگر جنگ بیا دیر لوی تاریخ دے پا تاریخ کی گورا حدیقت الموت دا مرگ باق چچے وطوی جی پاگے کی بیا دی پناہ واغستہ و صحابہ کرام و التبیا حملہ اکرلا و اغا دروازے بیر تکڑا و پائے کہ 40,000 کسان دو او جلے شو و دیم او جلے شو او بیا دو قوم طول غلامان شو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو بی بی چی دا اغا دا دغی مسلمہ دا خاندان دا دیتا بنو حنیفہ وی دا محمد ابن الحنفیہ دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور یو زوی چی دے یو خدا حضرت حسن و حضرت حسین رضی اللہ عنہ دا حضرت فاطمی بچی دی کہنا رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو بل لے اگر محمد دا غنم دے نو اگر توی محمد ابن حنفیہ اگر دا بنو حنیفر دغی قبلی چی پا دغی جنگ کے کمی وین زرا غلبی نو پاگے کہ یو دا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی بمرالا او اگر بیا دا غینا دا حضرت علی چکم زوی پیدا شا محمد دا غنم نو دا دا غلام احمد قادیانی دا بن دویم خبر دلتا زین کے دا کے نوال غواری چی زن خلق دا وی لکا لاہوری گروپ لاہوری مرزائی گروپ چی ورتا وی دو قسم گروپ بنا دی یو دے قادیانی گروپ چی اغی وی چی عیسیٰ چی مرزا غلام احمد قادیانی چی دے دا پیغمبر دے او دبانے وحی راغلی دا او دے پیغمبر یو بل گروپ دے پا دے مرزا غلام احمد قادیانی پا دے منن کو کے چاگیتا مرزائی گروپ وی خلق او اگیتا لاہوری گروپ وی عام طور بانے خلق پا لاہوری گروپ بانے داگا مشہور کرے اگی دا وی چی نا مرزا غلام احمد قادیانی دا پیغمبر داوام ندکڑی او دائم ندی ویلی چے سوک ما پیغمبر نمانی نو اگا کافر دے دا دا پیغمبر داوام ندکڑی او دا داوان ندکڑی جو سوک ما پیغمبر نمانی نو آگا کافر دے حال دا دے چے مرزا غلام احمد قادیانی دا دوار داوی کردی دی زدہ منم چے پا ابتدا کے آگا داوی لیو چے زدہ پیغمبر خبر نکو بدے عبارتو نشتہ دا آگا پا کتاب انو کی آگا داوی لیو پا ابتدا کے زدہ پیغمبر داوی نکو خو بیا دا غم دا سے عبارتو نا موجود دی چے آگا ویلی او دا آگا بیا زوے مرزا بشیر الدین محمود اغا دا عدالت پا مخ کے باقیدہ دا دے خبر اعتراف کرے دے چہ زر دے خبر قائلیم چہ سوک مرزا غلام احمد قادیانی تا پیغمبر نوئی نو دا کافر دے او دا دائرہ اسلام نخارج دے مرزا غلام احمد قادیانی تر دے حد پوری ویلی دی چہ پا مسلمانان پسیدا چکم دی و تا مسلمانان ہوئی او ما پیغمبر نمانی پا دی سر نستاسو منز کی گی ند دی سر استاسو نکاح کی گی اور استاسو حج دا دین جدا رہے استاسو منز دا دین جدا رہے استاسو روجا استاسو عبادتون دا دین جدا دی دا عبارتون دلتا دودری عبارتون لہذا دا لاہوری گروپ دا خبر جدا دا اسی مدعی سستا و گواہ چست والا خبر یو زیک دار دلی کلی دی فتاوہ احمدیہ کی دلی کلی دی صفحہ نمبر 271 خدا تعالی نے مجھ پر ظاہر کیا کہ ہر ایک شخص جس کو میری دعوت پہنچی ہے
اور اس نے مجھے قبول نہیں کیا وہ مسلمان نہیں ہے. چچا تو زما پبارک ارسی گی جد مرزا غلام احمد کا جانی دا پیغمبر ہے دعویٰ کری دا او داغی باوجود دے پا ماں بانی ایمان را نوڑی ندا مسلمان ندے. بیا داغی نباد داغی او بل کتاب دے حقیقت الوحی داغی پا صفحہ نمبر 179 کے اغلی کلی دی چھ میرا منکر کافر ہے جسوک مانا منی ندا سدے ہوئی کافر اور وہ ایسے ہی کافر ہے جس طرح آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا منکر کافر ہے. سمجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سوک پیغمبر نمانی وہ کافر دے وہ چھ ما سوک نمانی ندیم کافر دے. بل فتاوہ احمدیہ صفحہ نمبر 279 جو پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ مانے وہ کافر ہے مگر جو مہدی اور مسیح کو نہ مانے زان یاد آئی اس کا بھی ایمان اس کا بھی سلب ایمان ہو جاتا ہے انجام ایک ہی ہے. او دا غنم ایمان لارشی او دا غنم انجام ہم یو شانتی دے دچا جسوک پیغمبر علیہ السلام نے منی او یا مان منی. اصل کی خبر دعوا چ مخ کے نہ یقیناً چ ددا خبر کولا خدا یو عبارت دل تما نقل کرے رے حقیقت الوحی صفحہ نمبر 149 اور 150 دا پخپل ردی مرزا غلام احمد قادیانی تصنیف دے دے پاگی کہ وہی وہی چھ اوائل میں میرا عقیدہ تھا دے خپل اگر گریجولی ترقی اگے بانے او جملہ تبصرہ کئی وہی اوائل میں میرا عقیدہ تھا کہ مجھ کو مسیح ابن مریم سے کیا نسبت ہے. کوئی زام برادر سے بیکار سڑے کیا رہتے تھے چرتا زو چرتا عیسیٰ ابن مریم کنین ادا سی کرامتون مرامتون بابی زماغ کیا رکی دا کو ما تا بزان دیر ورکوٹے سڑے کیا رہے دا وہ نبی ہے خدا کا بزرگ مقربین میں سے ہے اور اگر کوئی امر میری فضیلت کی نسبت ظاہر ہوتا تو میں اس کو جزوی فضیلت قرار دیتا. وہ ایک زمان سے فضیلت ماما تا پتہ ہو لگی دا نما بدا یہ جزی فضیلت گنا چھ خیر دے اگا خو دیر لے دے خو البتہ سے تے پا دے مسئلہ کی اوچھتے ما جزی فضیلت مانا دا را چھ پا دے یہ خبر ہے کہ تیزے اوچھتے نور پا دیر خبر کہ اگا اوچھت دے وہ ماما بمخ کے دا گنا لا. مگر بعد میں جو خدا تعالی کی وحی بارش کی طرح میرے پر نازل ہو رہی نازل ہوئی رشت جدا اللہ تعالیٰ دا طرف نہ دا باران پشانے دا وحی پا ما باندر اتل شروع شو وہی تو اسی نے مجھے اس عقیدے پر قائم نہ رہنے دیا وہی پا دے مخینے عقیدے بانے زبیا قائم پاتے نکڑے شم دا گئے وحی او دا غین ذرا اگر ریدم او اس زمان عقیدہ دادا اور صریح طور پر نبی کا خطاب مجھے دیا گیا او کلاو خبر دادا چھے ماتا دا پیغمبر خطاب ملاو شو ماتا ویلے چھتا پیغمبری نو لہذا جتا پیغمبری اوستا من ان کی کافر اوستا نمن ان کی کافر دا خبر زر دید پارا نقل کن تا تا چھے خلق منتوی تا سو یک طرف خبر کوئی او خلق دا دی خبر نستر گے پٹائی پا 1974 کے دا پاکستان قومی اسمبلی کی دیار لس رضی پا دے خبر بانے بحث شو پا اگا ورزو کے امتنائی قادیانیت آرڈیننس چی پا 1984 کی ضیاء الحق مرحوم نافذ کرے و اغلا نو راغلے دا دے 1974 خبر کو نا پا 1974 کی امتنائی قادیانیت آرڈیننس نمخ کی پا اگا زمانہ کی یہ تحریک چلے دلے ہو تحریکو نا خودر مخ کی چلے دلی پا 1953 کے ان تحریکو چلے او خپکے گئے بنا مولانا مودودی رحمہ اللہ تا او عبدالستار خان نیازی مرحوم تا پاگے کی پانسی وارا ولے شوا اس کو دیر خلق دا دی خبر دعوے کیا او کریڈٹ خلق علی اگر چی ردین انہ دی خبر چی قادیانی ولی پیغمبر جانتاوی او دا دی پس منظر سو دا انگریزان پا دے کسی مطلبو بلکہ زب صفا الفاظو کی دعویم اگا صفا الفاظ دا اشارات چی زن خلق چی دا قادیانیت خلاف دا عمل کولو او دا جد جہد کریڈٹ اغسطل غواری اغم پر او بل انداز کیوں اغا مقاصد پورا کئی چی کم مقاصد انگریزانو دا غلام احمد قادیانینا مطلوبو
دین خبرم ندی چه اصل خبر سوا بیا د کریډیټ دا غستو کوشش کئ خو ظلم او زیاته بیا دومره کئ چې مولانا مودودی رحمه الله ته په دې مسله کې پانسی وراولې شو او کوم خلک چې هغه ډیر زیات د کریډیټ غستو دا وکئ نو هغه دا نشي ویلې چې هغه ته ولې وانه وراولې شو زه دا نه وایم زه د مولانا مودودی لپاره کریډیټ غستل نه غواړم دا مولانا مودودی اصل کریډیټ هغه دی چې الله تعالی به ولا ورکئ هغه د دنیا د کریډیټونو نه بالا دی اگر دنیا دے دے پارا دا کار نہ دے کڑا خوز دا ویل غالم چہ تو دمرا دے ظلم او دے زیادتی خبر رکے او دمرا دے بے انصافی خبر رکے چہ چا تا پا دے مسئلہ بانے پانسی اور اولی شوی دا اگر خوستا پا نظر کی خود چہ چا پا اگر وقت کی خود خبر سک اسم رائے اختیار کرے وا او سک اسم تکنیک اگل ورتو چہ زانے دے پانسی نم بس کیو چیم پی ان دے قادیانیت خلاف دے تحفظ نبوت چمپین ہم جوڑ شو دا کم دا سی تکنیک ہو دے تکنیک نظر نہیں میں خبر کم از کم دونوں زیادہ ہو دونوں استر کے پٹول خو ندی پکار خود دا خبر ہم بزے پرے دا کرے دے ٹول تو والا تا کار کرے رہے اور دا اللہ تعالیٰ با دربار کی انشاءاللہ العزیز کہ دیر دے خو اندیر نہ دے ال تبا اصل فیصلہ کی گی چکرے دے بچا تا ملاوی گی خود دا ہم جی گلے میں در ندادا یو طرف تا خود قادیانیت خلاف پرزور انداز کے لگیا یہ خبر رکھے خو بل طرف تا مقاصد انا پورا کہے چھے کم داغن نبوت نا کم مقاصد ہو تا دے جاری نبوت نا پدیر دو پوئے گئے نا چھے داغن جاری نبوت نا کم مقاصد ہو تقویتم انا مقاصد لور کے اگر دا صدا پارا دا کارو کو دا صدا پارا دے جالی پیغمبر جوڑ کرے شم انا مقاصد دا پورا کرو دا پارا تم معاونہ و مددگارے نبر اخپلہ رویہ لگا نظر سائنی خوکا کن پاتے شدہ خبرہ کہ تم ماں توے چھے غلام احمد قادیانی سنگا دا انگریزانو ایجنٹو نظر بتا تا داغد اخپل کتابون نا یو دوائی بارتو نا پیش کم اخپل خبر اخو نکم اگر یو رسالہ دا مسلسل با داغے جلدو نا شائع کے دو داغے اوم جلد دے صفحہ نمبر 10 دا رسالے نم دے تبلیغ رسالت پاغے کے اگا مرزا غلام احمد قادیانی پا اخپل لکی دا اخپل زان پا بارا کے اگر وہی میں ابتدائی عمر سے اس وقت تک جو قریباً 60 برس کی عمر تک پہنچا ہوں وہ ادا اول ما کو لادا ہوئی چا اول کے دیکھے سڑے ہو وہ آگا دزان پہ بارا کہ وہ جدا اول نمدا سی اما وہ یہ جب خبر بانے کہنا زخو دا انصاف خبر اکوام زخو دا اول نبدا سی وہ خود تحریرات امان مارے تحداغر تحریرات پہ نتیجہ کی ہوئی چا اول کے دا آگا خبر ٹک ہوئی ضرب عرصن نشی وہ نیت خدا کا خپل فکر خدا دے وہ میں ابتدائی عمر سے اس وقت تک جو قریباً 60 برس کی عمر تک پہنچا ہوں اپنی زبان اور قلم سے اہم کام میں مشغول ہوں خپل جبے و خپل قلم نڈیر لے اہم لے کار کو اغسد مسلمانوں کے دلوں کو گورنمنٹ انگلیشیہ کی سچی محبت مسلمانوں کے دلوں کو گورنمنٹ انگلیشیہ کی سچی محبت اور خیر خواہی اور ہمدردی کی طرف پھیر دوں زمادہ ولدا کار دے چہ دا انگریز حکومت سرا جب بر صغیر حکومت کئی نہ ددید زڑو سرا دا سونا و سر رشتی نے محبت و ساتھی ہاں او داغی خیر خواہیوں کی اور ان کے بعض کم فہموں کے دلوں سے دا مسلمانان و بعض کم فہما چاہی خبر بانی نہ پوئی گی دا حالات و تجزیہ و علشی کے والے نو داغی دا سنننا سو باسم و کم فہموں کے دلوں سے غلط خیال جہاد دا جہاد دا غلط خیال وغیرہ وغیرہ دور کر دوں جو دلی صفائی اور مخلصانہ تعلق سے روکتے ہیں زکر جد جہاد دا فکر جدے دا دا زرد صفائے او دا مخلصانہ محبت پلا رکے رکاوٹ دے او منگل دا انگریزان سرا دا زرد صفائے نا محبت پکار دے او تعلق پکار دے او خیر خواہی پکار دا او چی سوک دا کم فہم دی او دا جہاد خبری کئی انو دا دا غی پلا رکے او دیر لے رکاوٹ دے ویزو دا اول ندا سی اما او شپیتا کالا عمر میں شو شپیتا کالا عمر میں شو دا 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 رسالت تبلیغ رسالت جل نمبر 7 صفحہ نمبر 10 بل یو
دا در رساله دا دا غینم دے تریاق القلوب دا زلون و تریاق علاج دے دس علاج کئی تاغی کے دے وئی وہی میری عمر کا اکثر حصہ اس سلطنت انگریزی کی تائید اور حمایت میں گزرا ہے زما د حکومت زما د عمر اکثر حصہ پدی کے تیرہ جدا انگریزان د حکومت تائید اور حمایت کو اور میں نے ممانعت جہاد اور انگریزی اطاعت کے بارے میں اس قدر کتابیں لکھی ہیں پر یہ دو خبر ہو کہ جہاد بن کے اور انگریزان اطاعت کے اور دزڑ میں خبر ہوں میں نے وہ پدی دو خبروں میں دو کتابوں نے لکھ لی دی اور اشتہار شائع کیے ہیں کہ اگر وہ اکٹھی کی جائیں چکے دکٹو لے رسالے اور اشتہاروں نے چارہ جمع کرو تو 50 الماریاں ان سے بھر سکتی ہیں نہ 500 الماریاں بچی ڈکی بجے دمر کتابوں اور دمر رسالے اور دمر اشتہاروں نے میں لکھ لی دی کہ جہاد بن کے اور انگریزان بس کرے اطاعت اور وفاداری بے کرو درہ میں بارت گورنمنٹ انگریزی ہم مسلمانوں کی محسن ہے دا انگریزان حکومت زمونگ دا مسلمانان سر ڈیر خیگڑی کڑی پمونگیا ڈیر احسان کڑے کہ پس سون علماء دل پانسی کڑی دیو پا دی روڑن بانے پا دی ونو کی زورن کڑیو استاد دینی دارو او دا دینی مدرسو پا فضلاو بانے دا نوکرے دروازے بندی کڑی دی استاد دینی دارو دا مدرسو چکم اوقافو او داغی کم جاگیرون و غیر زبط کری دی او چی جہاد بچا کو نا داغی پر مانے بچا چا جاسوسی کولا نا بیدا دا جایدادون بیا غیل ور کرو دا انگریزان چی ورطا دا خطابون ور کری دی او دا انگریزان چی ورطا دا جاگیرون ور کری نام انا جاگیرون دی چی دا مدرسو او دا مجاہدین زمکے وی او دا بیا آغی خلکو بانے تقسیم کرے چی چا دا آغی مجاہدین پسر جاسوسے کولے او دا انگریزانو اسونے پالش کول او دا آغی اسونے بے ساتل او دا آغی سپلے پالش کول وی دا زمان دیر جات محسن دے گورنمنٹ انگریزی ہم مسلمانوں کی محسن ہے لہذا ہر ایک مسلمان کا یہ فرض ہونا چاہیے کہ اس گورنمنٹ کی سچی اطاعت کرے دار مسلمان دا فرض دی چہ دا انگریزی گورنمنٹ بسکے رشتی نے اطاعت بکے اور دل سے اس دولت کا شکر گزار اور دعا گو رہے اور دا زرن با دا دی حکومت شکر گزاریم کے اور دعا گانے منگو تکے پا مانزکی نو دا مرزا غلام احمد قادیانی ببارک ما دا زان ندی بیلی جدا انگریزان جوڑ کرے ہو دا واقع پا خپل بیلی دی دا دا کفر خبرہ چھے منگ تخلق ہوئی جی تاسو و تکافر ہوئے لیے نم دا دینا مخی چھے منگ ور تکافر ہوئے اگر منگ تکافر ہوئے لیے تا تماوی چھے پسند 74 کی دیار لسرزی دا پاکستان پا قومی سملے کے پا دیبانے بحث شو اور دیار لسرزی دا دید اگر مرزا پا آگا وقتی جس شے ہو اغیر او گختو اور توی چھے وایا اور دا مسلمانان دا طرف نا باقی دا آن وقت اٹارنی جنرل چھے پاگا وقت کی اٹارنی جنرلو اگا باقی دا مسلمانان طرف نا وکالت کو اور پہ اسملے کی دا بحث روانو پہ اسملے کی اگا اسملے تو برا گختو اور دیار لسرز کی اگا سوک مطمئن نکلے شو پخپل خبرہ ہم دا عبارتونا دا مولانا مودودی پاگا وقت کی جوندے و نور لوی علماء جوندیو اگیب مسلمانان تم دا اگا دا عبارتونا اور دا کیس پر ایک واقع دا ہی تعاون کو اور دا پاکستان اسملے کی دا واحد قرار داد دے چدا دا قادیانیانو خلاف دا چدا غیر مسلم اقلیت قرار سو چی یو ممبر دا پاکستان دا قومی سملے دا دے مخالفت نہ دے کرے 100% بالاتفاق دا قومی سملے قرارداد پر آگے ذکر دا غیر سر دے خبر خلاف سو جواب ہونا اگی در صفائی دیار لسرہ دے مقور کرے شوا پر دیار لسرہ دے کہ اگی خبر صفائی ہونا کرے شوا آخر کار دا پاکستان دا تمام سیاسی جماعتوں ممبران پا آگے سملے کی موجود ہو 74 تا پتہ 74 کدا آئین چھتا 74 جوڑ دے پر ایک تقریبا دا پاکستان دا تمام سیاسی جماعتنو نمائندگی موجود ہوا خو پاگے کہ دا تمام سیاسی جماعتنو یو فرد دا قومی سملے ممبر اگر پر ایک اختلاف نہ دے کرے او بل اتفاق اگی دا فیصلہ ورکڑا چھتا قادیانان دا غیر مسلم دی
نہ مسلمانان نہ دی دا کافر دی او دا با پا پاکستان کی اسی گی خو بطور اقلیت با اسی گی دی دا مسلمان سر سکار نشتا دیکھ دن یو جملہ بلم دا خو بارحال اغا موضوع با بیادی رضیات اگدشی کنی زسر پیومنٹ کرتا دا خبر کوم اغا دا چه کم خلق چه دا خبر کئی چه دا پاکستان جمہوریت دا کفر جمہوریت دے نظر پا دے نپوئے گم چی کفر جمہوریت تا پا کمزے کے دا حق حاصل شو چی آغا پا یوچا بانے دا کفر فتوہو لگئی دا کو زمان دا پاکستانی سملے او قومی سملے بالاتفاق پا قادیانی بانے دا کفر فتوہو لگئی نو تا پا ہندوستان کی دا کولے شید دا ہندوستانی سملی پا چا دا کفر فتوہو لگئی تا دا مثال ما تا پیش کولے شید دا برطانی سملی پا چا بانے دا کفر فتوہو لگئی تما ته په یو بل سیکولر ملک کې په یو سیکولر آئین کې دا مثال پیش کولای شي. لہذا سترګې پټول نه دی پکار. غلطه زم منم خدا به تم منې چې د دې جواب څه دی. دا منډیټ د پاکستان قومي اسمبلی ته چا ورکړی چې ته په یو فرقې باندې د کفر فتوا ولګوه؟ یقینا چې دا کافر وو. علما خو به د مخکې نه فتوا لګولې وه. خدا چې په ټوله دنیا کې کافر ډکلیئر شو نو دا یو عالم په فتوا خو نه و، علما خو فتوا د مخکې نه ورکړی وي. دا د پاکستان د قومي اسمبلی په فیصله باندې. نو د پاکستان قومي اسمبلی که چېرته دا داسې جمهوریت وي څنګه جمهوریت چې په امریکا کې دی، که دا داسې جمهوریت وي څنګه جمهوریت چې په انډیا کې دی، نو بیا دې جمهوریت ته دا منډیټ د کوم ځای نه میلاو شو چې هغې په یو فرقې باندې د کفر فتوا ولګوي؟ لہذا دا به منې چې د پاکستان جمهوریت دا مغربی اور سیکولر جمہوریت نہ جدا دے. زکا خدل تدی تدا حق ملاو چدی پا یو چابا دے کفر فتوہ لگئی او اغا فتوہ تر اسے پوری نافذ دے، تر اسے پوری پا پاکستان کی قادیانے غیر مسلم اقلیت دی. دا دا دے موضوع سے پہلوگانو چی ماتا استنن پا دے موضوع بانے مخکی کرو او دا دے موضوع سرا متعلق خبر تاسو واورے دے. باقی تفصیلات زن لبا کتابونو کی گورے. و آخر دعوانا الحمدللہ رب